ناکامورا اوس په نوي پروژه کار پیل کړی دی چې هغه په کلیو کې د اسانتیاو رامنځته کول دي. دا رغونه په مذهب پورې تړاو لري چې هغه د مسلمانانو د عبادت لپاره ځای جوړول دي. یو مدرسه چې د مسلمانانو مذهبي ښوونځی ګڼل کېږي. د افغانستان خلک د جومات جوړولو باندې دومره خوشحالیږي لکه ډېرې غټې مرستې د چور سره کړې وي. خلک دلته راټولیږي او ځینې وختونه پکې ځینې مسایل هم په ګډه سره حلوي چې دا د دوی د قومي یووالي نمایندګي کوي. په دې ډېر خلک ته خوشحال دي او غواړي چې دا چې مدرسې جوړې شي او جماعتونه جوړې شي او دې لپاره دا ډخه خلک ډېر خوشحالېږي دي او دا مونږ ته ډېر خوشحال دي. د دې وخت په اوږدو کې امریکایي ځواکونو په جماعتونو او مدرسو د ترهګرو د روزنځایونو ګمان کاوه. خو ناکامورا د دې ځای د اوسیدونکو هیڅ خبره دغه لاسته راوړنې په راتلونکي نسلونو هم ډېره مثبته اغېزه لري. اوس دښته په شنو میدانونو بدل شوې ده، ونې غټېږي او نڅاګانې کوي، رمې د اوبو په غاړو کې سري، په پټیو کې میوې رامنځته کېږي. ټول ژوندي موجودات چې څنګه په سوله او هوساینه کې ژوند وکړي، دا یې هغه ثبوت دی چې څوک پرې سترګې نشي پټولی. کېدای شي ما ډېر وړوکی کار کړی وي، خو د ډېرې خوشحالۍ احساس کوم چې دا هر څه زه په خپلو سترګو ګورم او زه به په دې برخه کې تر وروستي سا پورې مې دې کارونو ته ادامه ورکوم او ټول به یې شاهدان اوسئ. دوه کاله وروسته په هغه کلي کې جومات جوړېږي چې له جوړ شوي کانال سره 15 کیلومتره واټن لري چې پکې 8 لمونځ کوونکي ځایېږي. د دې جومات دروازې خلاصوي. په دې وخت کې شاوخوا 600 زده کوونکي مدرسې ته راځي. دلته وړیا درسونه ورکول کېږي. د اسلامي خونو سربیره دلته ښوونکي او ریاضي لوستل او لیک زده کوونکو ته ورښایي. دا د درېیم ټولګي د ښوونکو لپاره د ژبې زده کولو ټولګی و. په دې سره ماشومان شاوخوا ته پشته ګواښونه پوهېږي. نن د کانال او د مدرسې د بشپړتیا ورځ نمانځل کېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. خدای دې په ټولو ننګارانو پورې او په ټولو افغانانو پورې د خیر کړي. کورې ودان، کورې ودان. آمین. زنده باد. دا هغه وخت دی چې د کانال د جوړېدو له پیله 12 کاله تیر شوي دي. د مروارید کانال نورم پراخ شوی دی چې اوس 20 کیلومتره ساحه تر پوښښ لاندې راولي.
د ګامبيري هغه دخته چې د مارک د درې په نامه یادېدله چې هېڅ یوه ونه پکې نه لیدل کېدله. اوس پکې ونې او بوټې زیږېږي او په پراخه زرغونې سیمه بدله شوې ده. په دې موده کې ناکامورا د اوبو اته څانګې جوړې کړې چې په دې سره 16,000 هکتار ځمکه وخړوبولی شي چې دغه اوبه د 6,000 اوسیدونکو ژوند کې هوساینه رامنځته کوي. رښتیا باندې په صداقت باندې کار دی کړی، دا زما سپینګیرې دي. کار خو ټول خلک کوي خو داسې رښتیا باندې کار نه کوي. صداقت، مننه، تشکر. دعا درته کوو کامیابي دې وړو. دا وګوره چې اوس دا خلکو ته دا اوبو نشته دی، دا پیسه نشته دی و دا خوراک نشته دی. دا اول ځوندم پکړی، ځوندم پکړی، توپک موپک نه پکړی کنه، دا ځوندم پکړ دی کنه. دا زما طریقه دی چې دغه شان دا کومک نه دا دا راتورون راتورون کنه دا جاری ساتم کنه. پزموکو کې د خوړو رامنځته کولو پروسې پیل شوې. دلته یوه ګاڼۍ جوړه شوې چې خوږه پکې جوړیږي. دې ته ګوړه وایي چې ډېره موده مخکې به د دې ځای اوسیدونکو له دغې طریقې کار اخیست. د غواګانو ساتل هم بیرته پیل شول. د پنیر او نورو لبنیاتو پروسه پیل شوه. اوس دلته میله جوړه شوې چې د خلکو په ژوند کې هوساینه رامنځته کړې ده. د دې ځای اوسیدونکي خوشحاله دي چې د کانال په جوړېدو سره یې هوساینه او سوله ییز ژوند رامنځته کړی دی. دا والی هر ځای ته ورسېږي، ګمبیري ته ورسېږي. خلک چې خپل روزګار دی ګرفتار شي، اوس زه څه کوم چې زه جنګ ته ځم؟ چې خپل روزګار سره بند یم کنه. او چې سړی وږی شو، هغه حدمن یو ډډې ته وځي، هغه د پیسو د خپل خېټې د پاره ځي جنګ ته. شپاڑس کال وروسته هم ناکامورا په دې باندې ټینګار کاوه چې د ډاکټر سپینه چپنه به نه اغوندي. دا د سولې شېبې نه دي، دا یوازې زما د طبیعي کړنو یوه برخه وه. که چېرته تاسو خپلو درملونو ته فکر وکړئ، نو یوازې د لږو خلکو ژوند به مو ژغورلی وي. خو هغه څه چې ما وکړل، ما یې پایله ولیدله چې هغه د 6,000 وګړو په ژوند کې مثبت بدلون راوستل دي. اوس هغوی ډیر جنګونه نه کوي، ډیری یې د قانون مطابق کارونه نه کوي، یوازې لږ شمیر یې د نشه یي توکو کاره نه کوي. خو زه باید ووایم چې دا د سولې راوستلو لپاره تر ټولو ښه لاره ده. اوس خلک دې ته وخت نه لري چې جنګونه وکړي. که چیرې هغوی وجنګیږي، حالت نور هم خرابیږي. نو دا یې د سولې ډیره ښه لاره ده، هغه سوله چې موږ یې په خپله پروژه کې رامنځته کوو. په لومړیو کې سولې راوستلو کومه اراده نه درلوده، خو اوس مو فکر بدل شوی دی. که څه هم دغه وګړي د افغانستان د اوسیدونکو یوازې 2% جوړوي، خو یوه ښه او غوره اراده وه. متحده ایالاتو د 2016 میلادي کال د سروې له مخې د افغانستان درېیمه برخه اوسیدونکي په وچو سیمو کې د خوړلو له کمښت سره مخ. خو په افغانستان کې په دوامداره توګه د دولت ضد
او ترهګری سکرین کیږي. دلته ټول امنیتی ځواکونه دا هڅه کوي چې د دغو کړنو مخه ونیسي. که څه هم د سپتمبر د 11مې نېټې د برید 14 کاله تیر شوي دي، خو بیا هم د جګړې د پای ته رسولو هیڅ څرک نه لیدل کیږي. خو په ورته مهال کې د ناکامورا د کانالونو کارونه د هیواد په ډیرو برخو کې په مخه روان دي. دلته ناکامورا په یوې نوې پروژې پیل کړی. هغه اوس پلان لري چې له نوي نسل سره خپل تخنیکونه شریک کړي او ورزده کړي تر څو د هیواد وچې برخې اوبه کړي. دوی غواړي په دې سره وچې ځمکې خړوبه کړي او د جنګونو مخه ونیسي چې اتل یې ټیسټو ناکامورا دی. غواړي وچې ځمکې په شنو ځمکو بدلې کړي او خلک په سوله او هوساینه کې ژوند وکړي. په هغو ځایونو کې چې موږ کارونه کوو ډیری وختونه امریکایي چورلکې په موږ باندې تیریږي. هغوی په هوا کې ګرځي او وژنې کوي. موږ ځمکه کې ګرځو تر څو ژوند وکړو. هغوی له پرمختللو ماشینونو ګټه اخلي. حال دا چې موږ په خاورو ککړ بوجیګانې په شا ګرځو. موږ له خپل کارونو دومره خوند اخلو چې هغوی به یې هېڅکله هم په خوند پوه نه شي. موږ د هغو خلکو په احساس پوهیږو کله چې د ځمکې یوه وچه برخه خړوبیږي. دا زموږ د پرمختګ هغه مهمه برخه ده چې د ماشومانو سیرې له خندا او خوشحالیو ډکې ګورو چې دا هر څه د سیند له اوبو څخه په ګټه اخیستنه رامنځته کیږي او دا د سولې راوستلو بنسټیزه لاره ده. دنیا فانی ده. کیدای شي یوه ورځ به زه لاړ شم، خو زما دا نخې او زما دا کارونه د تاسو ته در پاتې وي.